الرحمن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. داهم هغا واقع روانا هذا الجهاد بني إسرائيل د مصر نه راووته او خروج یې وکړو. خروج دی ووته 100 وایي په دې تورات چې راوالی بای ول د بای ول دویم نمبر کتاب چې دی خروج او 100 هجرت یو 50 پاڼې کتاب دی. دا د بنی اسرائیلو د تاریخ اهم واقعه ده چې بنی اسرائیل د مصر نه راووته نو څه چلو شو. نو جہاد حکم ہو دیو تو جہاد ہو گئی جہاد موسیٰ علیہ السلام دولس کسان نے جاسوسی دپارا ولے گلا کہ تاسو فلسطین تو لاڈ شے اولتا حالات و جائزہ واخل نو دا دولس کسان جی بیر تراغلا نو دو کسان آغوی دا اویل کسان او زور اور خلق دے او جسمون غٹ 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 او حوصلہ بگی نشتے او راضی جزو حملہ بکو اللہ تعالیٰ و ضرور میں امداد کئی. دو کسان او بگی دا ہوئے لے او اغلس کسان ہوئے لے چنہ دا زور اور خلق دے او مونگا دید مقابلی نہیں ہوئے دیو سب ازب چاپ لا روئے دا پار وقت کی دا غلص کسان نمی دا دو کسان نمی امریکی جی با افغانستان حملہ کولن دو کسان نمو لس کسان نمو لس کسان دا عام خلق امریکی سے ویتا نشو ویل دا دغی لس کسان نم دا ویل ویبون گئی دیو سا نشو ویل او بعضی کسان نمو شرط دا ویل چی نمس اللہ تعالیٰ معنی بھائی اعتماد کو دا سکار نہ کو لیکن ڈاکٹر اسرار احمد پاغا اجلاس کے ناسو دا خبری و دا شوی خب ہر زمانے کی دا دو قسم خلق کی. قال رجلان اوئے لدو کسانا دا یو نم دے یوشا ابن نون او دا بل نم دے کالب بن یفنا دو کسان امیل من اللذین داد اغو کسان امیل یخافون شد اللہ نی ریدل کم خلق شد اللہ نی ریدل داد دو کسان پاغی کی زورور خلق دے خو اللہ تعالیٰ نو سوک زورور نہ دے امریکہ دا اللہ نو زورور کے دیش ایسا گڑی اوڑی دے سنگا مسلمان ہے دے کم کسان جد اللہ نی ریدل اغوی صحیح بیان دے یا یخافون معنی دا دا شده دی زور اور خلقو نیره دا دو کسان هم یره دی اگه کمی دا شی طبعی یر روی بار چاوانی دا یر رات لیش و یره دا خوب ظاهر بی اللہ تعالی انعام کرده و زی چزو جهاد بکو جهاد بی خوده نشو یخافون چی یره دا اللہ نا انعم الله و اللہ تعالی انعام کرده علیه ما بری دو کسانو مانده
انعام دار یقین او صبر ور کړو امام قرطبی وای او جذبه جهاد بگی پیدا کړو نو وی سوله ادخلوا علیهم الباب داخل شی بدی اعمال قومان الباب سرحد دروازی زخار اخوانی خارون و دیوالونه و جابه و دروازه لکه دا هوایی عملی خوب اخوانه نوی رازه جه حمله بکو او پا این زاد خلطو موه و کم وقتی جه تاسو با دیومانی داخل شید فا انکم غالبونا بس تاسو با غالبیه و علی الله و خاص با اللہ بانی بتوکل و اعتماد وکی او دغ بکیگی ان کنتم مومنین کتاسو مومنانی راضی کی پا اللہ تعالیٰ باندی ہم توکل بکار دے واضی مادی سوچنے دے بکار دے نمونگ سویسا جی یو دادی جی پا اللہ تعالیٰ باندی اعتماد نشتے ساس پا اللہ باندی اعتماد وکا و را پاس او توکل ہم دی دو جی اسباب را واخلے اسباب او باغوی باندی ورش اللہ باندی امداد کر بتوکلوا باللہ اعتماد وکئی مادی اسباب کہ کم دن و خیر دے ان کنتم مومنین کتاس مومنان قالوا دی بنی اسرائیل اوہل یا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام انا لن ندخلها یرگز منگا نداخلی و دغی کلی تا فلسطین تا ابدا اچھا ما دامو بیها ترسو پوری جدا عمالقہ موجود بیها بلی فلسطین کی منگل دیو مخل نور فذهب لاڑش انت تا و ربک و سارب دی لاڑش فقاتل دوان جنگو کئی انا ها هنا قائد من بدل تناس دا ہوڑی را خطرناک خبر ہو کرلی دا دی یو مطلب دا دے جی امام قرطبی ہوئی چی تا لاڑش و سارب دی لاڑش جنگو کئی من بدل تناس دا دیو یو مطلب داو چی دیو دا مشبیحونو اللہ تعالی تشبیح دا انسانانو سور کولا سنگ انسان زیدی سی دی اللہ ملاڑش نو کچر دا وی دیو دا مطلبی نو امام قرطبی وی جی بیا کافر شو دی بری خبر بارم لیکن دا خو مسلمانانو صحیح مطلب احدام کے دیش جی پذہب لاڑش انت تا وربك وليعنك ربك استار رب دسنا امداد وكي فقاتلا جنگ وكي دوانا تب جنگ او اللہ بدس امداد كي انا ها هنا قائد من بدل دناس من بدل والي و ترسو لارش جهاد وكي دیزے کہ امام قرطبی دا بخاری و مسلم یا روایت نقل کرے دے نبی علیہ السلام جی دا بدر جنگ تا روانو و نبی علیہ السلام خود جنگ تو نو روان نا ابو سفیان یا قابلہ و باقی بسی روان نو ستوری موری ہم دا زان سا نوی را بس لکو ایل جنگ ندی ایسی قابلہ روان دا و نیسوی نو آغا پا اللہ رکی شدیو لاردو نو دا آغی قابلی دا حفاظت دا پارا ابو جہل دا جنگ قابلہ راوستا مسلمانان دے جی خبر راو رسید و اللہ خو ابو جہل را روان دے یو جرار لخکر را روان دے صحابو ابو جنگ لنو تل نبی علیہ السلام کیے نو نو مل سنگ چل جائے نو ابو بکر رضی اللہ عنہ پاسد و نبی علیہ السلام جتا سوائی اغا بکول عمر رضی اللہ عنہ پاسد و جتا سوائی اغا بکول کہ جنگ وائی جنگ بکول و دیکھ مقداد ابن الاسود رضی اللہ عنہ پاسد و نبی علیہ السلام تیویل و نبی علیہ السلام مونگا سب ان اسرائیل لیو جی موسیٰ علیہ السلام تیویل جی فذهب انت و ربک بقاتل انا ها هنا قائدون تلال شو سارب دلال شو جنگو کے ہم بدل تناس شو بلکہ مونگا داوائی جی فذهب انت و ربک بقاتل انا معکما مقاتلون دلال شو زمون رب زمون سر امداد کے امون بامستا سر رزو او پا اللہ بانی قسم دے نبی علیہ السلام اگر دمون پر کل غیمات تا بوزے آغا یمن تا بوزے نمون گستا سر رزو
بیا نبی علیہ السلام ډیر زیات خوشاله شو په دې خبره باندې. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وی نبی علیہ السلام دا مخ دې پرقیدو او دومره خوشاله شو کاش چې دا خبره ما کړو نبی علیہ السلام ته چې مونږ هم جهاد کوو الله تعالی به راسه تعاون کوي او د بنی اسرائیل په شان خبرې به نه کوو او ستا ښی طرف ته او ګس طرف ته به جنګیږو. نو دا بنی اسرائیل د جهاد نه پاتې شو او ویل مونږ جهاد نه شو کولی. قال موسی علیہ السلام خفه شو. ګوره چې یو لیډر داسې لیډر یې که نه د موسی علیہ السلام په شان چې د موسی علیہ السلام په مشرۍ کې بنی اسرائیلو د فرعون نه نجات موندی و. هغه فرعون چې د دې و لوڼه بیا بچي بیا ولالالوله دا هغې فرعون نه نجات د موسی علیہ السلام په مشرۍ کې بنی اسرائیلو موندی دی. ښه چې د اوبو مسله به راغله هم به موسی علیہ السلام پسې راغله. موسی علیہ السلام اوبه نشته، موسی علیہ السلام خوراک نشته. نو کومه یوه مسله وه د لارو کوڅو مسله وی او که د دین مسله وی موسی علیہ السلام حل کړل. لیکن چې موسی علیہ السلام ورته وویل راځئ چې جهاد نه ځو، څومره ناکار خبره وکړه. زه ته زه استا رب دې زه جهاد کوی د پیغمبر هم آخر زړه یې که نه چې بل څوک وی نو څه به ویل کمه ویل پازي کفر وی ویل ستاسو سره ما څه څه ونه کړه. دا خلک چې چاله کار وکړي بیا وله وټ ورنه کړي هغه څه وایي دې وټونه چې وویلي و دې بازارونو ته راکوشي هغه چې کومه کنځلې کوي که نه یو ټاس مرمر هم نه یې کړی. موسی علیہ السلام څه نه دي کړل د پیغمبرانو اخلاق و چل دي. لیډر دی به صحیح معنو کړي د دنیا هم دی او د آخرت هم دی. بس دعا یې وکړه ویل یا الله پاکه دې خلکو له چې تا عذاب ورکړې نو مونږ په دې مشرک کوو. زه خو د خپل ځان اختیار لرم او د خپل ورور او په دوه کسان باندې خو جهاد نه کیږي. یکه ډېر زیات شي څلور کسان یو مونږ به څلور کسانو خو جهاد نه کیږي او دا قوم دی بس زه خو دې ته څه نه شم ویلی خو یا الله پاکه ته ولې چرته عذاب ورکې نو مونږ دې جدا کړه. پیغمبرانو دومره لوی اخلاق نیولی دا اخلاق زده کول غواړي. کار دا د اوټ دپاره کړی دی، خدمت در اوټ دپاره کوي چې بیا لګیا یې پیغمبر امتي چې ځان ته وایي داسې کارونه کوه چې څوک څه وایي بیا ورته کنځلې مه کوه، رد یې به دې مه وایي، آخرت کې به نه وایي. قال ویل موسی علیہ السلام رب ای رب زما انی لا املک بشک زه چې یم اختیار نه لرم الا نفسی مگر د خپل ځان و اخی او د خپل ورور اختیار لرم چې ما وغه جهاد کولی شو باغی کار نه کی. په دې باندې خلک دا خبره کوي چې هغه دوه کسان خو اوس هم مردې دل هغه خو موسی علیہ السلام یاد نه کړه. ویل و اخی نه مراد ورور زما دی په دین کې او هارون علیہ السلام هم په دین کې ورور او دغه دوه کسان یې مرو هغه هم فبرق بیننا جدایی راول په مین زمون کې و بین القوم الفاسقین او په مین د نافرمان قوم کې په آخرت کې وسه مونږ مه یوځای کړو او یا به دنیا کې جدایی راوله زمون په منځ کې او په مین د هغه قوم کې چې نافرمانه دی په عذاب کې وسه مونږ شریک نه کړي. الله پاک قال الله تعالی وویل فان هذا ځمکه د فلسطین چې ده محرمة بندلا عليهم بديوان أربعين سنة سلويخ قال دي ويلة بالمون بدين دا ناس شو. موسى عليه السلام دوام وقل آغام قبول شو او جزاء دا جنس دا عمل لي تتاويل زدير دا كينا ما الله ويلة كينا دا سهراء سينا جدا جزيرة نوما دي جزيرة نوما آغي دو جدري طرفون دا وبي ويو طرف كلاوي او یو جزيري آئسلینڈ و تو یو لابل پینن سولا دا نو بس جزیر سہرائی نو ما چیز نبی ملی و سہرا دا سلویخ کال و دیو سفر کوو نا آر و رز او دا دی زین نشو ہوتے سلویخ کال بیا موسیٰ علیہ السلام دا دیو سر بدا غزے کی پاتی ہو او دا حارون علیہ السلام او دا اوی دیسی مثال ہو لکا ابراہیم علیہ السلام جی پہور کیو او دن نیہ دا هو بعذاب کی اخته و الله تعالی دی موسی علیہ السلام و هارون علیہ السلام و دا دو کسان بچ کړو. یا د جهنم ملائک چی
ناغد جہنم سو کداران دی لیکن دا جہنم دا عذاب نہ بچ دی نسلویخ کالا با دیو بانی دا عذابو چی دا دیز مکی نباہر نشوتے دی کدیو با دیرم سفر وقو سحر بچ را پاسی دا باق قزی ماندی بو دا کم زین بچ دلو او دا من او سلوہ دا موسیٰ علیہ السلام دا دعا بہو جماندی پا دقی علاقو کی بدقی دا مدکی را غلو دارنگی دا مکارنی دا دول سینی را ہوتی وی او وریز دا پاس با دیو باندی دا موسیٰ علیہ السلام بہو جماندی دا برکات بیام دیو تا حاصل دا آغا دور کی دا خبری شو یتی ہونا دیو با سرگردان گرزی پی الارد بزمگو کی سہرائی سیناگی سلویخ کال فلا تاسا علی القوم الفاسقین پس دا غم مکو گور بیان بی موسیٰ علیہ السلام خبر ہے پلا تاسا دا مغم جن کی گا علی القوم الفاسقین با قوم نا فرمان واندی امام قرطبی ہوئی پا دقا علاقہ کی سہرائی سینا کی بیان حارون علیہ السلام و پات شو او موسیٰ علیہ السلام و پات شوئے دے ملائک راغ ہے بخاری و مسلم حدیث نے او دا موسیٰ علیہ السلام نے روح قبض کو نو موسیٰ علیہ السلام علیہ وخڑا سورکو دیس ترگی ولی اوال اس ترگی ولی اڑاندکڑا دا حدیث صحیح حدیث نے دا موسیٰ علیہ السلام ولی دا ملائک والو دی دو جوابو ندی یو جواب دا دے چی موسیٰ علیہ السلام دا نو پی جان دلے او دا دا موسیٰ علیہ السلام کور ترانا نواتے ہو بغیر دا اجازت نا زمان پا دی دین کیا ہم جسی دا سوک دا چا کور تا کوری یا کور ترانا نوزی بغیر دا اجازت نا شریعت آغیر دا ہوئی جی تولا لستر گڑن دکی صحیح حدیث کی راج موسیٰ علیہ السلام ہم باغی عمل کردے او دویم جواب دا دے چی دا ملائک را گئے نو موسیٰ علیہ السلام لے اختیار ور نکو ویل اللہ را لے گلے نو سا دا مرک ٹیم پر رشوئے دے حالان کی دے پیغمبران کو بارکی دا اللہ تعالیٰ سنت دا دے چی پیغمبر دا مرک رازی نو اللہ تعالیٰ ولے اختیار ور کئی دا دے پیغمبر خصوصیت دے دے دا دنیا اخلے و کا آخرت اخلے نو بعضی علماء ویلی چی دی ملائک نبی علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام لے اختیار نو ور کردے او موسیٰ علیہ السلام دا خدا خبر معلوم دا سنگا ما دی اختیار ملاو نشو اللہ تعالیٰ دا چی لارو ملائک ویل تاز دی سی بندہ دلے گلے ما چی اغم مرگ نمائن اللہ تعالیٰ والا سرگ رو اکڑو واپس راولے ہو ویل اللہ پاکوی چی تا سا چیلی یا بسا باندی لاس کی دا چی لاغین اللہ اندی سم را یخترالا دا قم را کالون لہر یختر و بدل کی بیو کالون رستا ویل بیا بسا کی وی بیا با مڑکی گئی وی زوست بیا مڑکی دخل موسیٰ علیہ السلام دا سہرائی سینا کی او دا دوائی کرو جی اللہ پاگنی بیت المقدس دا من اجدی کا نو آخو دا موسیٰ علیہ السلام با جوان کی پدھا نشو و آغی دا نزدی با یولا رکی اللہ تعالیٰ و دووی لاغ طرف تلار شا اللہ رکی دا آغی نساخت اللہ دا بیا او آغا زبون کی قبر دے بیت المقدس دا نزدی دے آغی فلسطین کی ندے قال هو الى رجلان اذ وكسان من الذين ذاق كساننا يخافون جهد الله نيرزلا انعم الله والله بنام كره وريدو عليهما فريدو كسان واني يقين وصبر ورور كرهو ودخلوا لدوار كسان هو الى داخل شيطان يعني حمله وكيتا سو عليهم بدي اعمال قواني الباب سرحدنا داخل شے بدیو باندی پا دروازہ دخار باندی فا اذا دخلتموہو وکم وقی جتاسو داخل شے بدی باندی فا انکم غالبون یقنن تاسو غالبی وعلاللہ خاص فاللہ تعالی بانی فتوکلو بس اعتمادو کی ان کنتم مومنین کتاسو مومنانی قالو دیوی لیا موسیٰ علیہ السلام انا لن ندخلها یقینا منگا ہرگز نداخلی وحادی غرز مکتا ابدا ہچری ما دامو ترسو پوری چی موجود ویدا عمال قفیہ فدی فلسطین کی فزہب لان شہنتتا وربکا او امداد دیو کی ربستا فقاتلا بستا زبان جمعو کی انا ہا ہنا قائدون یقینا من بدل تناسیو سہرائی سینہ کی قال موسى عليه السلام الى ربي رب زمان اني بشك زجي ولا املك زه اختيار لرما الا نفسي مگر دخبل زان
واخی او خپل رور اختیار درما ما واخو جهاد کول شو بدی باندې وکړي نه قبضه کی فَفَرَقَ بَيْنَنَا فَسَجَدَ وَلَزَمَ بِمَسْكِ وَبَيْنَ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ وَبَمَزَّ قَوْمَنَا فَرْمَانُكِ قَالُوا إِلَى اللَّهِ فَإِنَّهَا فَسَدَغَزَ مَكَدَ فَلَسْطِينَ شِلَا مُحَرَّمَةٌ حَرَامَ لَبَدِيوَانِ بَنَدَغَدَ شَوِيدَ عَلَيْهِمْ بَدِيوَانِ 40 سَنَةً سَلْوِخ قَالَا يَتِيهُونَ فِي الْأَرْضِ دِيُوبَهِرَانَ وَسَرْغَدَانَ غَرَزِي فِي الْأَرْضِ بَلَغَزَ مَكَدَ سَهْرَايِ سِينَاكِ فلا تأسى واستغم جنكي كما لا القوم الفاسقين مقومنا فرمانا وانجي.